faccia. Io capisco school switch. On of the body scheme. The switch relevo sarà da text on relevo. Text property chamber. Accept us Wi-Fi on off code. Yes, sir. Yes, sir. Developer options on off. No, that's switch. That was off. Yeah, this is that. نو زه وایم چې دا آن شي نو دا بیکګراوند یو ډارک شي او چې دا آف وي نو به سم وایټ دي وي او بای ډیفالټ داسې شی دی آف دی که نه تاسو دا بای ډیفالټ آن کول یې هم شي څنګه به یې آن کوئ checked for the true you know by default CV on you tell them they were the yes, barrel that was just false come on. Real the linear layout selector. Say you false and board. Are these ID the switch one? No, data parunga that are gonna cool that sort of way. On click data parani, the event handling like built in case I. Zerala module to I'm a switch. Ако да се рап свич или към бя? Воли бе е рау. Да, воли ред андерлайн рау. Клас, е свич си бе? Да, кейворд бе. Свич кейворд ам пачава кей бе ли? Yes, sir. Кана? دازه که تد نشی لیکل یا کیورد دی اول بتا سولی که ای سویچ دات سیٹ آن چیکڈ چینج لیسنر تو یہ سے مطلب دے کلم جی پا سوچ اگا چیک چینج شی نسو کا نیو آن چیکڈ چینج لسنر دا انٹرفیس تے دا امپلیمنٹ کا تا دا برای شی آن چیکڈ چینجڈ دا فنکشن با کل کی گی کلا با کل کی گی اور چی کلا آف شی بیابا ہم کل کی گی آن آف دون دا پارا با کل کی گی دا فنکشن سنگا بیرا والی یوزل وقت بیاو گوری that set on checked change listener new on checked change listener वजह से जो enter किया वजह पहले complete किया on checked changed अब वजह की बताओ उस तरह ये true और false हम दर की चला का checked शो या unchecked शो तो ये listener हम्म वाले स्टेप तो interface थे सही ना Тоді ми усне шам хворювали. Де позичати лівейки сюди. Барал да івент хендлер де калаб екзекюті, калаб ще да
چینج کیگی دقا آن آف کیگی یا آف نا آن کیگی او تا تا با سنگا بطلگی تا تا برده ای ویلیبل نا بطلگی چه آن شو پا آف شو سیده if is checked مدد اگه بسر پارا کود لگی چه کلا آن شی او الیس چه آف شی دو سبا کود بیگراند با چینج کو خودی را پرده دی ایڈی پا کار ده कंटेनर में उड़ते हुए बदल तरह लम मुझे कल चेक शीशा बाकी उम्मीद दे चुका रहो कि दूसरा ऐसे ज़रूरत क्या डार्क को और तो वापस ऑफ की चेक ऐसे तो खबर रह जाएगा ना उस ऐसे वाला कोड एक्सेक्यूशन सही ना अधिक इस तरह से असाइनमेंट दे रहे जैसे तरह सुबह हम दोस्त स्विच वाली आई सर वो वाईफाई ऑन ऑफ कोई वाईफाई सच्ची बात वो कल को सही हुआ अब सर छुपी गया हाउ टू टर्न ऑफ या ऑन वाईफाई प्रोग्रामेटिकली सही था सर को इस तरह से असाइनमेंट की नो स्विच यू सी यू मतलब ऑन ऑफ का बारे सही है अक्सर सेटिंग्स की भी चलेगा या साउंड पे ऑन साथे या ऑफ साथे सेटिंग्स का बारे दर्द जेड यूज़ की यस फिर दोस्त एक्सेस हो गया वर्डिंग परमिशन सर्च पकड़ी करना चाहिए हाउ टू टर्न ऑन और ऑफ वाईफाई प्रोग्रामेटिकली इन एंड्रॉइड تاز دو سلوشن خیلی اچھا اس رازو او یو ایمیج اخپل دی پروجیکٹ کی شو کو دا وزه خپل پروژکت سنگ اوڑا ما درا بل کی کاپی می کو دل تر آیا لما او آریس کے درا بلز پجے کے بے پیسٹ بلیک آئیس رالو اوز بدا ڈسپلی کو چھرتا نه نه منفست که خوب نه رازی تو ایش ده لینیر نیو چی کم ده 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 پدیه ده رایشی نسنگه به پلیس که بیگراند ایت ده ریت آف درابل بلیک آئیز خود چونکه ایمیج زونگا لینسکیپ وائز دیگه نا او ایکیوری زونگا پورتریت دن آغای سٹریچ کوارڈیل بودی خیلی سید انا داونگا نورمالی بیا گوگل ایمیج استا پراپر زیگی اگه داگه کو بارال ایمیج سرکار دا پارونگا یو کنٹرول یوز کو او اگه تا وی ایمیج ویو سور تا وی ایمیج ویو داما روچت کو داما دلتا کی پلیس کو او
په دې باندې کوم ایمیج ستا په کار دی پروجیکټ راشه او دا سلیکټ صحیح ده خو دا زما ویل چې هوریزونټل لی اوټ دی موږ سره اورینټیشن یې نشته که نه هوریزونټل دی ایمیج یو پیله رالو او سویچ بعد کې رالو اورینټیشن موږ له ورکړو صحیح ده Now switch with a better place which is fixed as we currently need. So you should watch me that the weird one will show you the empty space they occupy. Clear should have a gun. What is the weird one? What is the weird one? What is the تبکه دا هو ایمیج ویو دی غواړم تبکه ایمیج بٹن هم اغستې شي کوم مسله سره دا چې ایمیج بٹن ډیر وړه ده تصویر چې دی هغه بٹن دا به تر هغه مطابق ایمیج ډیزاین کې اوس صحیح شو دا ایمیج به بیا ته په ډیزاینر باندې ډیزاین کې چې هغه ستا اپلیکیشن کې فخ کوي ته په دې باندې باقی دا کلیک وغیرہ کولی شو ایونٹ میں پرفارم اگر لیٹس سے زونگ اپلیکیشن دے ہو زونگ دی اپلیکیشن یہ والا کہ پیج دے پا فیس بک بانے اور زو دین چی لائک اس آن فیس بک چی بلی سے کلک ہم دا ہما فیس بک تا ڈائریکٹ دی اور لنک وہ بکی ورکو نا بیا دے سکتے صحیح دا سر زونگ پا دی بٹن مانی رائے میں شو کی گا دا سر جی پا دے سوچ والی چلتے شو بھی پروگرامیٹیکلی آئیکن میں سنگا جوڑو چینج کرو دیکھا ہاں در ڈیمو آئی اپتے کانا دیس رکم یو رزی در تیج در چینج کرو نو در چینج کی گی دیز یا نا منفیسٹ کنا دار تخکری آئیکن سیگی کلی دی اس دار
at the rate of MIPMAP IC launcher. Osum sir, come from Tasvira and me. Black eyes, you say that's a book. That's a book. That's a book. Sahi the ring ko direct aur desktop mein file mein aur mera aur mein drive ka bro ko to share play store upload kya hoga desktop mein chuti khale gaon mein drive ka bro aao kana da kuch drive ke to wa play store upload ke bas so desktop no guessing ke na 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 je kalam sir apk file judi gi آئے کہ دا ہر سی اوزیشی سیدہ دا ٹول ریسورسز ہو دا گا اور بے خلق انسٹالی دا بتا خامخا پر ڈراول کے یا پر دی میپ میپ کے گدے شاہ تا چین شکنا گا دا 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 والا بیوں گا خمز ادار ڈیزائن کو دا دی اخپل دا دی دیر خبری دا گوگل طرف نا پورا ڈاکومنٹیشن شلکا دا سی بکی دا سی بنکی ای کان پسینګ جوړه او ډېر خبرې دا خو دا غوږ بس د ځان نه مګرال غوونه د دې خپل اساس ورته وي یار ګایډلاینز دي ګایډلاینز د ګوګل دا شان دی به ای اس خپل دي هغه دې کار دی کومه نه دی بالکل پیراسي خو سره غلط سیمه د ریسلینګ اپ جوړ کړو او زه ډبلیو ډبلیو ای ولا لوګو روښت کوم پلیس کوم کاپی رائټ اول خوستا ایپ نہ پری وہ پلے اسٹور بانے تا دو جدا آئیکنز کی مسئلہ دا چینج کا اور بعض اوقات دس بھی کہ لگا لڑ سے دی اپلوڈ کو تا وانے کمپنی بیا دعوی غیر جدا ہو دی کاپی رائٹ کی نوس ایپ ایپ سے چھ اکاؤنٹ اندر لکھا ٹرمینیٹ کی پہ اکاؤنٹ کی جبیا ہر سمر ایپ سے بس لاڑ کاپی رائٹس بڑے زیاد خیال ساتھ ہی جو چھ گوگل ڈیرا سختی رہا گستے رہا ڈیرا زیادہ سختی مخ کے نوا اس دے اٹھارہ انیس کے ڈیرا زیادہ اٹھارہ کے ڈیرا سختی اصل کے دس ہوگا نا کہ شروع کے گوگل تزوم ضرورت ہوگا نا کہ بس دی وچ راضی ہو بس ایپس اپلوڈ کا وہی کہ اسٹور ڈک شو سختی شروع کا شرک ادا ہو پکڑ نتنگ ایپ تو اس نے مخ کھولو کہنا آگا شانت ہے اس پہ خلق اپلوڈ کرو ایسا ہم پکیم اس سختڑے دے کنا پالیسی نے رازی اس دی ویرا کا ایپ کس نی میں ابو من پر دی یا بک صرف ایڈز پک خی اور نور پک صدا کار شینی نو نہ وی پر دی پالیسی رازی وقت فور وقت سرا خان سدا چینل جی بس نہ چلی گی کہ تر سو پورے کمپنی پتہ دا نہیں کڑی چلی گی دے لگا کاپی رائٹ تے مسئلہ پک بھی دا ریسکی دا گی خبر ہم کولا ہاں بس دی کہ لگا تو امیج ویو ما گستے شی امیج بٹن ما گستے شی ہاں بٹن وان دین پلیس کولے شی خدا گیو بیا سورس نہیں لگا بیا بیک گراؤنڈ دی دا ز ختم کو دی کہ خبر ایس آر سی دے گنا دی کہ ایس آر سی دے کہ زے سمپل بٹن آ لگا چ پکم کیوں میں نارمل ٹیکسٹ لکھوں لائے بیک گراؤنڈ بسٹ کے دا عام بٹن نو کلر خود امیج دے گا نا آو دے بیک گراؤنڈ کی کلر ہم ورکو دے شو بالکل دا خبر دی ٹک تا ریڈ گرین بلو اور ٹیکس پکی نشتا نو موږ څه کوو ایمیجز خو مزه دار ډیزاین په ډیزاینر باندې او خپل اپ کې یوز کوو ولی په سره او د دې بیک گراوند کې ته ټیکسټ هم ورکول شو ایمیج پکې هم ورکول شو ته زه خپل یو اپ خېم
داوی ڈیزائننگ لگ زما پخت ہے آئیکنز وغیرہ ایمیجز وغیرہ جی کم دی آگا مونگا پر ڈیزائنر وانے ڈیزائن کری ہے دا ایمیجز دی خب بیسیکلی ہے دے شاہ تا بٹن دا اور بیکگراؤنڈ کی مولا ایمیجز سیٹ کری ہے صحیح دا دا ڈن دا تخکاری دام ایمیج دی زبردست ڈرابل کے پلیس کو بس دے بٹن بیک گراؤنڈ کے پلیس کو صحیح نا جی فیک کال ریسیور دے نہ نہ تو یہ جو بس ماتا کال روان آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ زبا ٹائپنگ شروع کم او خط نامات بخپل آگا میچنگ ورڈز رازی نویر پارا بس یوز کو آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ ویو دا یو ویجٹ تے یو کنٹرول دے دا بتا جو دیزے کی پلیس کی ٹیکسٹ دا صحیح دا اور دے ٹیکسٹ ضرورت نشتا البتہ ہینڈ بورت اور کنٹری نیم زیان چیزے دے دا کہ کنٹری نیم لی کما مصدی کی گی اگر پی مولی کنو پاکستان و پولنڈ و پیلسٹائن و دائشی سنو دے رائشی نا دا ڈیٹا بورتوں گا خیو بیک اینڈ کے ہم آگا ڈیٹا نہ ہو گیا ہم تاگا آٹو کمپلیٹ کئی گا انا بس ٹیکسٹ ویو خدا رہا لو آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ ویو او بل بزوں گا ڈیٹا پکا رو بھی صحیح دا نو چکا ما ڈیٹا ورد زو خیم دا ڈیٹا با نرمال یوں گا ان دا فارم آف ایرے بوالو سٹرنگ بوالو یا ایرے لسٹ ما گستیشی صحیح دا خودی کی دا ڈیٹا او دا دی ویجر ترمنزا یو بل شیم رازی آگے تصوی ایڈاپٹر نو ڈیٹا بس ایڈاپٹر تو ورکوما او ایڈاپٹر بس بیا دی آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ تو ورکوما دریش زنو بکاری یو دا ویجر صحیح دا ڈیٹا او ایڈاپٹر نو نا صرف پا آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ ویو کی بلکہ بیاز لسٹ ویو میوز کو لے شما او بیاز سپنر میوز کو لے شما او بیاز گریڈ ویو میوز کو لے شما او زری سیکل ویو ہم میوز کو لے شما کوئی شبہ خبر آنے اس اینڈرویڈ سٹوڈیو تا گورا دلدہ کی حقیقت تا گنیشتا کنا ہوریزونٹل سکرول بار اور جی کل آگا دا زیاد شی horizontal scroll bar داشت حضر بارال پا دی کنسپ پویش کوئی ڈیٹا خوب بی ڈیٹا با یا دا ڈیٹا بیس نرازی یا با دا سرور نرازی یا با سر ہارڈ کوڈڈ ڈیٹا حاضر ساتھ با ما سر ہارڈ کوڈڈ ڈیٹا آگا ڈیٹا با زور کوم ایڈاپٹر تا او ایڈاپٹر با بیاس دی ویجٹس دا ور کوم نو حاضر ساتھ خونگا دا ویو گنا پر آروان کلاسیس کی با دا ویو دا ویو خو کنسپ با ام دا ویو ہم دا سیم کنسپ ہوئے بڑی نور شیزوں کی میوز کی گی نظر علماء او پیلا ہوا دا آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ ویو روچت کی آٹو کمپلیٹ ٹیکسٹ ویو آٹو ٹی وی صحیح شو نا او دا با فائنڈ ویو بائی آئی ڈی کو ٹک شو بل سپا کار دی ڈیٹا بیا ایڈاپٹر او بیا پاس دی ایڈاپٹر ٹو آٹو ٹی وی تو خبر ہمیں تو پوچھ گئی میں پہلے سے ڈیٹا ڈیفائن کو ہمیں لیٹس ایسے یہ سٹرنگ ایرے علم ہے سٹرنگ کنٹریز از ایکول ٹو لیٹس ایسے یو کے یو ایس اے
Iran, Iraq, Ireland, India, Pakistan, Palestine, Poland, and so on. Tick shoot damas are data. Chebium sir adapter pakaya na adapter basinga juda hui tas bol ki array adapter ab ye angle brackets ke baaje kam ke sam data da su display ka hui number array da kam type da string type array adapter is equal to new array adapter aur bada tere arguments ho yo context yo layout aur yo da data this via android.r.layout.simple.list.item1 of the data sun only countries pade ki da jisu na khu easy di context means zum ji kam activity da aur countries zum data da da lag sad ki discuss ko jada se share sahi da acha nam sara data mara da nam sara adapter mara lo us bada adapter cha ta ur ko r2tv da nazar da ji r2tv that set adapter or come your adapter array adapter tick shun bas anu jizun te ma khatam kri di already p is under is Pakistan or Palestine. As I said, that two characters are raised. Yeah, Ireland, Iraq, U. Khab dam ke dihi je kam shez sarsh ko maga nish dal da pad da ke. Matlab ke azan nam likal le shi. Let us Switzerland bolo. Switzerland ho nish ta kana wili ka. Parwa nish ta. As an edit text on kar ke. ای که بیا خامه خدا سیف بدنی چه کلیک که آغا ایریس را با اپند که یا ایڈ بکی بکی آل دکر سیف آغا بیا کسی لگه اگدی گی که نا نورمالی دی که دا لیسٹ مصر هارڈ کوڈ دیگی اگر تر طول کنٹریز شو پولو آره بس مکمل کنٹریز ایریس جوڑا کو پکی داگا که یا تا سر الیڈ سے پکی بگی که جسم را ڈسٹرکس دی आप अगर तो ना हार्ड कोडेड डेटिंग मोस्ट ऑफ़ द टाइम कट डिक्शनरी के हम तो सर्च के ना अगर तासरा पर डेटाबेस ना राइज़ या अगर डेटा सही ना अच्छा जो सोचे मुझे दादी सिर्फ पयोग दागा बांधे राइशी ये अल्फाबेट सरा मज़ाकी तरीका शिता rotv.set_threshold1 मतलब जो उस पयोग दागा बांधे में हम कार की और लोअर केस हम परवान की सही शुम बल सही एराक्स पर यंग अलग थे सब किसे क्लियर हो गया उस राजू देख दीश इस चिदा से शेर असर की चिकल ऐसे देश है कि सूली कमा नदा चिकम डिस्प्ले कीगी अज़र अदा हम चौथा डिस्प्ले कीगी जना नदा देर अपर टेक्स्ट व्यू दे टेक्स्ट व्यू टेक्स्ट व्यू नागल लेआउट बाकी वो प्री डिफाइन्ड लेआउट थे अगर एंड्रॉइड वाला जोड़ कर दे android.r.layout.simple.list.item1 ऐसे बादी कंट्रोल क्लिक कम दामा कारी जाता दा टेक्स्ट व्यू दा बस नुस्ता जो जिकम आगा लिस्ट राइजी आगा बेसिकली दा टेक्स्ट व्यू रहा था कतो यार जैसे वाला अखपल टेक्स्ट व्यू जोड़ा मदा खो जमाना दा खो खदाड़े रा सादे दा जैसे वाला बैकग्राउंड हम चेंज कम हो दा टेक्स्ट कलर हम चेंज कम नसंग अब कोई द
د دې په ځای کې تاسو خپل کسٹمر یو سکول غواړي نو به تاسو بیا د دې ځای کې باګه جوړوي په لے آؤٹ کې لے آؤٹ فایل دا وز لینیئر لے آؤٹ کما او نوم بولور کما لیٹس سے کسٹم انڈرسکور رو اوکے دوم سره سره لینیئر لے آؤٹ د دې سنوم دی په دې کې به زه یو ټیکسټ جوړوم د بیکګراوند کلر شو د ټیکسټ ویو او د ټیکسټ کلر شو صحیح ده او ټیکسټ په کې سنیش دا خبره ده کې بیا ډاینامیکلی راځي اسې ته ټیسټینګ د پر د کولیم شي سیمپل ټیکسټ او د کې پیډینګ والے یو ار ڈی پی ټیک شو دا ټیکسټ ول ایتالیک کا ټیکسټ سٹایل ایتالیک ٹھیک شو او دې ټیکس یو د آی ډی ورکا اچھا اوس دلته دوه خبرې د دې لے آؤٹ څه نوم دی کسٹم انډر سکور رو او دې ټیکس یو څه نوم دی ټیکس ویو نو ته اوس دې کیسې لیکره دې پسې دوه آرګومنټس په پاس کې یو دا فایل نوم او بل دا ټیکس یو آی ډی نو دا فایل څه نوم دی آر ڈاٹ لے آؤٹ ڈاٹ کسٹم رو لے آؤٹ کے دے گا نا اور بیا آر ڈاٹ آئی ڈی ڈاٹ دے سر بس چینج کی گئی اگر لسٹ نو کسٹم نو وږي سپوي شو په اوس نو را روان چې کوم زموږ ټاپکس دي هغه ټول هم په دې کنسرټ باندې یو سره په ډیټا وي اډاپټر وي او اوس هم سره اټو کمپلیټ دی بیا وتا سره لیست وي ته وایي چې لیست وي ډاټ سیټ اډاپټر په لیست وي کې به شو شي یا سپینر کې به شو شي سیمیلر کانسپٹس بس دی یس